زه دې اتل سره زه خیر ده وخت راته راکړه یو 2 دقیقې زه دې اتل سره اتل تا خو ورته بندیخانې ته تمتله او امریکایانو نیولې وي هر څه وي کنه څو کلن وي چې توپک ته د لاس کو او دغه جهاد ته وتلې څو کلن وي ګوره ته مانه اوس ته مانه داسې یو پوښتنه وکړه دا خو زما ته اوس څو کلن وي چېرته بندي شي نه اوس خو نه نه بندي خو پرېږده وروره بندي خو د هغه قصه دې وکړه څو کلن وي خپله پته ده چې بو ګوره تاسو یو بندیانو خبره وکړه طالبانو تاسو ته 2 بندیانو خوشې کړل ګوره ګوره وزرګه تاسو حضرت لري وانه خبرې نه خدای ستاسو جواب نه درکې زه درې بي عزت کوم یعنی جواب درکې ته خبرې ته درې بي عزت کوم بل چا په عزت سره والله والله خو تاسو کور ما ته نه د بي عزت ان کنه تاسو کور په څنګه وکړه زه اوس ګوره زه درته خبره کوم د بي عزت ان کنه یاره م کوي کور دواړه م کوي خیر د دواړه افغانان استي دواړه پښتانه استي په پښتو ژبه غږیږي یو د قګوره ګوره کنزلي م کوي ما شته کنه افغانه خو ورو را خو دواړه ته ویل خو بس ورو دواړه م کته کړل ورو نه د دواړه زموږ له دواړه افغانان استي ګوري یو د قګوره هغه درته نه وای چې به نه وای چې به نه وای اته له نور دی اته چې به نه وای لاړو ورور خو خدای دې کې چې وکړه نه کې تلې دا دې دوه هغه ده کنه خدای دې دې خپل نه زاور ما تل ورور ته دغه راته وای چې سو کله نه کې تلاړې دغه تحریک ته ادب ډالې ته یا دغه جهاد ته دغه مقدس جهاد ته چې تاسو وایي زه به مرته وای شل کله نه کې ها شل کله نه کې چې دغه لاړې او ته بندې شوې صحیح ده اوس دروغ مو وای کنه اوس دروغ مو وای یو د قدا ووره یو د قدا ووره بیا صحیح وروره درنه پښتنه کوم معاملې به کوله بده معامله چا به کوله د مسلون د بهار د جراندو د زرقاوي د دوه ټولو کله کوټه به دا نور به موږ به بورته پورته شه بړو یم بل مرکز ته دا بیا پورې کنت درس تاسو سره څو ربط فیل کړل ما سره درې وادي او سفر وکړ تر دې په شپړو پورته کند کې تر دې شپړو جماعت دې جماعت مړ او دا غاړي ها جماعت کې او اوس دروغونه وای نو تاسو سره سوز دل شو ول ته اوس راته وای اته لا پان ته داسې مسلمان کوي کنه شکر الحمدلله د طالبانو کې نشته ګوره قسم درته خو د طالبانو کې نشته ګوره وای سلام ملا پرت ملا بادرنگ ملا کالو ٹول بندی دا بندي وکړه دا مسجد نور کړه خلاص شو کړه دا څه ده دا ملا صاحب دا څه ده دا ته سمانه دا بس دا په مونږ باندې راته لیا دغه خو سور ور ادرس درته وایم دا اوس پکتیا دی یاد کو اوس ادرس نه وایم کله کور نه یاد مو ورور ته خپل وګړه خلک ټول پیژنې دا څوک دی ګورا ار سر پر کایم دا صحیح ده دام دام صحیح ده دا ورګه کا دا ورګه کا ثبوت لري دا طالب ده ودرګه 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 ودرېګه کنه ودرېګه اوس نور در تر وړو مچا بالکل هغه در تر واچو ما دا اوس کم زیده دا اوس کم زیده دا څوک دی
دا اوس څه ثبوت لري دا طالب دی ته اوس کوم دغه مدرسونه خلاصي کدا خو طالب دی کنه دی چا وځ دا طالب دی دا غلاندې چوکره دا چوکره دا د ستاسو د استخباراتو رئیس نو دا په ورده کې دا زیو خبر نه و پس کنه غو زب در توای مخ زب معلومات لرم زب در توای مخ دا سور زب مخ تخمین او درې میاشت مخ مردار شوی ته ماته اجازه راکړه زه دا رقم ویډیو غان درو لګم ته یو ګور دا سوق دی دا لاندې د چیو سر سب کړه دی لاندې چیو سر سب کړه دی دا طالب دا طالب دی ګورو مجبور ګور دی چا پرام سي مزه چې دی به اره دغه به ته کدا یو پختہ نو نو کما تل سه باتل سه کدا چې دروغ بنوي وست په کوم ځکه کوم مملکت کې ولایت نوم ما خلا ته کوم مملکت کې افغانستان کې افغانستان کې او کار سکے بس کار سکے ولا زندان را خوشم په حال په کور باندې میچ کار نکړم بس دا انټرنیټ دا پیسې کوم نه کوي دا نه یو دا انټرنیټ پیسې ته د کوم نه کوي دا غرو دا انټرنیټ پیسې د کوم نه کوي اسړې مزدوري کړو خواري غريبي کړو لګيای کورنیم ټول غړي لګیا دي مزدوري کا او ته قرار کور کې ناس ته انټرنیټ او دا په کوم ول سوالي کې د ښهسته انټرنیټ ډېر خرابيږي نو دا څنګه انټرنیټ دا خو دا نفرت لایو سره دا نفرت لایو سره دا په دا باندې خرابې ده نو سپینې کتور دا اوس ما کوشن ورته چې په خبر کې ناس ته ځان ور یار ته نه مانی اصل نه ازا خازا مونږ ته کیمرا مخه عکس مخه عکس مخه مونږ ته کیمرا واړو د افغانستان یو د سیو علامه وخه الله هم شی وخه د سیو چې وخه چې د افغانستان د وخه د قدر اختیار په افغانستان چې له حضرت او قامت دا چې شی دا څه کوي دلته دا غلطه څه کوي نه دا نه نه بل الله وخه وخه د سیو چې وخه چې مونږ پښتو افغانستان کې صدا سیدا زه به درته څه وښیم دا خو ستوره شپه دی یوولس بجې دی دروازه به درته وښیم یو توره غوندې ده دروازه خو توره په اسرائیلو کې هم شته ده نو ډېر وبخۍ زه مداخلت کوم ډریور ته ووایه نه اتل صاحب څو به اتل افغانه څو بجې دي دا ټیم ته ماته وښیه اسلامی امارات سرنگ پہ ٹیم کی سرنگ بھائی پلار کی افغانستان ٹیم نہ دا معلوم افغانستان سنگ معلوم سی افغانستان ولا کا ترکیہ کیم تقصد دسی وای چی ول ودسی وای والله بالله قسم مات الله چې په افغانستان کې وای درې قسم والله والله قسم مات الله چې په افغانستان کې ناتیم د څنګه د تمن د سره رقم طالبات څنګه طالبات ګور ورس کی موبایل من چوز لري بند او خلاص او خامخا کیم به بیٹھے مچې و اندې ته خلی فکر نه شمه خدا کیم د مخ یو موبایل ته نه خراب وي ټاپ ته کار کا باندې سیف کار کا باندې دلیل غي افغانې د کار کا رضا افغانې کار کا رضا ورکه کا کار کا کنه را سره بیا تخارا کم تخارا کم
بیا به تو مخ کاره پینو خاص خبر ته غوږ ونسم نگرا کې چې شای چلای چې شای نگرا ته ورته چې چلای چې شای چلاګي اور شي چلاګي خام ها نور ها نور نو تاسو غوانه خو راخاره نه کوي زیبه دا اوس ښکاره کوم موږ دا پاسه نه منو تاسو وایئ چې دا افغاني ورو ما کله کې نیولې دي زورو ورو خوش پاسپورت نه نو ورو شپت والا واره کوم کې ما چې خلکو ته رښتتن او کوم موضوع باندې او باندې څه کوي خو نو ما سره هم دا غشت نشته لګات دا خبره کړم ما سره دا اوس مې در سره واغ زورو ورو دی هغه دومره مور په هغه په سوزنی باندې دا سه ورو سست نه یې تړلې ورو زبه وزر تا افغانیم را واخلم ورو نه دا دا را ته و ډیر څه ما څه پر د پارک له خامہ خبر یو دا یو دا یو دا یو دا یو دا یو دا قضا شنوار محمد شاه دا شهادت کلمه ما ته و واره خبر تو شہادت کے اسلامی نظام را اس کا دلتا بار سے قائم سے الحمد للہ شہادت کے لیے میں منجونا روزی دا شہادت کلمہ مبارک موضوع تسلام موضوع شہادت شہادت کلمہ مبارک ہے تو شکل موضوع بدل گیا کوئی اسلامی نظام خبر دی کا مسلمان تھے کچھ اسلامی نظام خبر دا چار نے کچھ بیٹا آواز راضی انا میں کون خلاص نہیں پے وہ صحیح شدہ دے نہ پیغام ترا تدا وے دار اختیار تو قدر تم شہادت کلمہ ہوا ہے شہادت کلمہ رات ہوا ہے زخر مدری اتل افغان ما تے دی او خبر اوکڑا زو سراغ لے زو زر تا کامرا خلاص ہو ما نہ لا کوزی والے اصل نس نکے دخ مخ کلا کوزی لکلا اس کورک شو خدا پاک او درے گت خیر چیز دا ورو بدل کما دا یو سن دای خما سرا مخ کی مخ در بلد افغان نس افغان نس با تا شہادت کلمہ ہوا ہے زما تے ہوا ہے خیر دا او ثواب بدی دا اوس ته تاسو تر شهادت کلمه نه زده لا نه نه نو ته کوم مسلمان نه تراغ نه زو تاسو شهادت کلمه د خلق مړه ګورا د اسلام په نوم د خلق مړه کړ زو تاسو نه پښتنه کوم کفر رته نه وای ما شهادت کلمه ما ته وخا ده مړتا اوس ته خدای ستر صبر شهادت کلمه نه زده خو خیر ما نه خراب ما نه کله ګډه وډه شي تیر ته زده که ثواب به دی وشي دا ته ګډه وډه وای به زه در زده کوم دې ځکه نه پښتنه تبلیغ کی روپ وقت مسلمان شرعی نظام نہ رہے شریعت پنم برباد کرو تراشه کنه یو کریمه نه زبتا ته ډیر شین درځ کړم کې د اسلام نه زم نه زم خو ما منظم نه درځ شهادت کلمه راته په کومه وخت ته لاره متا د شهادت کلمه خدای د قران خدای د قران کل اوس بده لس د فی ویلی وا زر وای نیمه د لس ثانی کې ول کیږي راته خیر د وی خیر چې تیر راته پورا ونه چې زه درته هم جدي زکه پارک ته خو بیا سید اجتماع نه زده کوي ته وای چې زه درته هم د پارک ته بل چې تما سره سید ته مشکلات اشهد لا اشهد لا اشهد اشهد ان اشهد ان ان لا اله الا الله لا اله الا الله نور بشو عايزا واشهد ان محمد عبده ورسوله دار غلط اويلي زوي ما سنگ ما غلط وينا تدا كلمه تو سوبر نا يو ده حقيقه رولا يوا انا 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 تمو بيلاش بيوي الله اشهد ان محمدا عبده ورسوله غلطه دي ويلي ما شاء الله ما شاء الله بي خيت دي سي غلطه ولا شي استنى مكو بريد وزل بيوي يا وزل بيوي بي بس هيك يا وزل بيوي حتى الافغان يا وزل بيوي نو تما ته وای چې ما کوم ځای غلط ویل غزب زسی یو ځل بیا وای بیا غلط شر ته وای د من ضروري یو ځل بیا وای بیا غلط من درته وای یو ځل بیا نه اوس استو غره ما خو دوه دوه پیر درته وای شو درې پیر درې پیر کا درې پیر کا درې ځل کا دا په سینه کې غلط ویل زه ګوره ما دې پات ما کوې دې زړه ځکړه ما دې با ما دې بانکا اوس دې ما دې بانکا زی درته وای خو دې کور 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 د غنمو ټاکه بدرته وای مې وران بدرته
درنیم کال دی پلوچرخی کیمتر کہ جہاد دی مو کوسمر خلق بدی وجلی او زدن پختنه کوم شهادت کلمہ و اشهد الله اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله خدای قرآن کې انسانان وجنه شهادت کلمہ داس دغه صبر زما اس لاخي صبر خو وحده لا شريك سمانا دا خو دواړه یو راځي ته دی بلې معنا وکړه بلې ورته دا ورته خی وي دواړه یو معنا وکړي اگر افخ کې کا گورا منگا اس ما خود درتا صحیح کڑلا فکر وہ کہتا ہے امریکائی ونی او پزور او تو ورت شہادت کلمہ دی ویلی صحیح دی مود ورت ویلی اگر درتا وئی چی مائی برادر آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ واٹ ڈز اٹ مین زنا پیگن چی دی سمانا دخ ورت ترجمہ کا خیال دا چی شے ورت ترجمہ کلمہ دا تر دا دا شہادت کلمہ خود ترجمہ کا منتا گورا دا خو ز پنگلیسی اس پوئے گما نا پختو کے شہادت توحید اعلان دے کو اسے کور کے دے کور والا مور خور دربان دے گا چوا تل افغانا دا سمانا اورورا دا شہادت کلمہ چیش تا وے دانو سمانا چوا یو پمانا اینو پیگو دا خو زوی ما تا ترجمہ کا دا خو سوے دا سمانا نا دا خو تطلا تا مانا کر زک تام سین و نو ویلا خان ملا صاحب تا ملا صاحب تا تر سے کلمہ دا زدا کڑے سڑے دا کلمہ زدا کڑے صحیح تبلیغ تلاش وقت تو لگا وڈی چین بس دا کڑے خیر کہ طالبان دے افغان تمہ پل چرخی کنے والے ہوتا تما ویلے وے چھا جہاد دیکھا او او اول د جہاد اصول چت کلمہ ما تا بند کلمہ تیرا ولا وے تا کلمہ زنا وے او تا خلقم وجلی وے قسم والله بالله پسمۃ اللہ کما غد مے پرغ مے ماہی پر ا رقم کنجک کی زوڑ اند کڑن وے زبستان پیدا وے دا رقم دولت باندی چ دا رقم ملحدین او دا رقم دلالان پا پر چرخی کی دری نیم کال بندی او بیرتا چی روزی او دا کلمه زده نی او بیرتا ما تا خوشی کئی او بیرتا بیا پا پر چرخی کی موبایل مرتا پریدی بیا رازی پا لیفون کم کینی او دا شهادت کلمه ایم زده نی تو لعنت پا تاس دوارو بانده ای خدایم کور ران نکا ای دور بابا در بانده گران دا دارا تو وی که خدای پا کوز دارا تو وی سنگ دور بابا زد دور بابا نیم کومیسه شنوارو خی کنه نو تا خو بس تا کام توهین کړي نو هغه دور بابا خلک نه نیاز ولی مسلم نه پختنه وګړه هغه خامخا په دغه کېشته ولسی جرګه کې ورشم سي تاسو مال ته وزي نه نه خو تا ویلې زه شنوارم کنه مال دور بابا در باندې ګران دا ګوره ګوره خبر تا کوم دا ټول شنوار دور بابا نه دور بابا خو یو خاص خلکو دور بابا دی هغه خپل صاحب دور بابا نه دور بابا نه نه کوم بابا کوم بابا تاسو سره نږدې ده زده د ننګرهار ما خو ننګرهار خو ولایت دا کنه خدای د کور باباګان نور نشته کوم دا یو دور بابا علي صاحب دادی می علي صاحب می علي صاحب زاسه زاسه ډېر خوشاله